مورې دعا کې دې هېر کړی یمه ځکه د ټولو پوروړی یمه مورې دعا کې دې هېر کړی یمه ځکه د ټولو پوروړی یمه نه مې د ورځ نه مې د شپه معلومه د چا ښېرا کابل ته وړی یمه مورې له ما سره نور څوک نشته دی بس تا یادونو باندې شپې تېروم کومه سپین سرې خو چې وګورمه ذهن کې ستا خوږې شېبې تېروم مورې چې کومه ښځه ووینمه زړه ته مې څو رنګه خیالونه راشي کاش چې ما هم څنګ کې خپل مور لرلی مورې چې کومه ښځه ووینمه زړه ته مې څو رنګه خیالونه راشي کاش چې ما هم څنګ کې خپل مور لرلی خولې ته مې څو ځل دا لفظونه راشي مورې په خدای ها وخت مې نه هېرېږي مورې په خدای ها وخت مې نه هېرېږي ویل به د پاسه زویه لمونځ قضا شو ته به ولاړه وې تر هغه ورکې چې د سحر لمونځ به زما ادا شو مورې دعا کې دې هېر کړی یمه ځکه د ټولو پوروړی یمه نه مې د ورځ نه مې د شپه معلومه د چا ښېرا کابل ته وړی یمه هغه وخت کله زما له یاده وځي چې به په مینه دې اواز کولو زوی جانه ته ښوونځي له کله ورځې ما سره تا به څومره ناز کولو مورې په تا باندې زه څومره ګران وم هر وخت په ما باندې دې ننګ کړی دی کله زامن تا ورسره زما په سر جنګ کړی دی مورې قسم کوم خوشحاله نه یم مورې قسم کوم خوشحاله نه یم کله چې تا نه جدا شوی یمه د زړګي غوښې مې خوراک وي همیش هر وخت په خدای په ژړا شوی یمه مورې هغه څېره مې نه ده پاتې هغه چې تا مخکې لیدلی ومه اوس مې رنګ ژړ دی لکه مړی غوندې کله چې ستا څنګ ته درغلی ومه مورې هغه څېره مې نه ده پاتې هغه چې تا مخکې لیدلی ومه اوس مې رنګ زیړ دی لکه مړی غوندې کله چې ستا څنګ ته درغلی ومه مورې دعا کې دې هېر کړی یمه ځکه د ټولو پوروړی یمه نه مې د ورځ نه مې د شپه معلومه د چا ښېرا کابل ته وړی یمه مورې د کور خلک ټول څنګه ښکاري د چا په شونډو مسکا شته او که نه وړې وړې مرغۍ د کور انګړ کې ورسره ستاسې مینه شته او که نه د کابل یخې شپې راورسېدې مورې زه څنګه وکړم چېرته لاړ شم کله چې ګرمه غېږه ستا یاده کړم وایم چې زه ننګرهار ته بېرته لاړ شم د کابل یخې شپې راورسېدې مورې زه څنګه وکړم چېرته لاړ شم کله چې ګرمه غېږه ستا یاده کړم وایم چې زه ننګرهار ته بېرته لاړ شم مورې د ورک منصور په اړه ګرانې خدای ته دې سپین لاسونه بیا لپه کړه مورې د ورک منصور په اړه ګرانې خدای ته دې سپین لاسونه بیا لپه کړه یمه زه ستا د قدم خاورې مورې خیر له دې خاورو ځنې ما پورته کړه یمه زه ستا د قدم خاورې مورې خیر له دې خاورو ځنې ما پورته کړه